خویانو را تیر شوی او د زاوی تر سرحدی سیمو را غلیو زاوا هغه سیمه وه چې تیر یوه لسیزه پرې جګړې روانې وې او د خویانو په کچه همدا سیمه د جګړې په ډګر بدله وه خو په تیر کې دلته کوم روغتیایي خدمات وو او هغه خدمات اوس په کومه کچه دي د زاوی لپاره رامنځته شوي روغتون ته ورځو او همدلته یې سپینو تر پایه سره وڅښو خو یانو اړوند ولسوالیو کې له لسیزو راهیسې جګړې روانې وې او د جګړو او وژنو ډیری راپورونه له همدې سیمې ورکول کېدل. دغو سیمو ته تر ډیره ان رسنۍ هم نشوې ورتلای او تر ډیره د رسنیو له دید پناه وې. د خوږیانو په کچه تر ټولو زیاتې جګړې دلته په دغه سیمه کې ترسره شوې چې ګڼې ویجاړې یې له ځانه سره پرېښې. خو اوس چې جګړه پای ته رسېدلې په لومړي ځل موږ ورغلو او تېر او اوسنی حال یې په دغه روغتون کې پوښتو. په دغه دولتي روغتون د جګړو پر مهال لارې تړل شوي وي او یوازینی کلینیک و چې د جګړې قربانیانو تر څنګ د سیمې خلکو ته روغتیایي خدمات وړاندې کول. د روغتون امکانات او د جګړو تیر حالت همدلته پوښتو. دا کومه ساحه ده؟ څومره لرې ده له ښار نه؟ له دې ځایه که یو ناروغ ځي جلال آباد ښار ته څومره مزل ده؟ ساحه خو د خوږیانو ولسوالۍ زاوی سیمه ده، البته خار په تقریبا 50 کیلومتر لار ده. کله چې مریضان دلته پیدا شي لومړنۍ مرسته موږ کوو، نو بیا ریفر کوو ډیش ته د خوږیانو هسپتال ته. هغې نه وروسته بیا د هغو پروګرام دی ولایتي هسپتال ته. له دې ځای که موټر کې ځي څومره مزل بیا تر ولسوالۍ پورې؟ ولسوالۍ پورې تقریبا 40 منټه مزل ده. او تر جلال آباد؟ جلال آباد پورې 50 کیلومتر مزل دی، تقریبا یو نیم ساعت مزل دی. یو نیم ساعت مزل، دو ساعت مزل. دغه سیمه باندې خو ډاکټر صاحب محترم جګړې سوي وي، زاوه خو هغه سیمه وه چې کلونه په جګړو کې وه. ته څومره وخت کېږي چې دلته یې؟ زما خو تقریبا 5 کال دلته روان دی، خو 5 کاله ټول مکمل په جګړو کې تیر شوي. الحمدلله اوس چې عمارت اسلامي قائم شوی دی نو اومه میاشت روانه ده، بیا نو امن راغلی دی. 5 کاله تیر ډېر سخت حالات تیر شو. په دې ځای کې دي جنگ لومړی کرخه وه، البته د تیر دولت سره او د داعش په نامه چې کوم هغه روان و هغوی سره جنګونه روان و. د نور ولایتونو نه به طالبانو کې تاته راتلل، دلته به جګړې کولې. کومو سیمو کې جنګ و؟ همدلته دې روغتون شاوخوا شو کې پاس زاوه ټوله مکمل آسمان کلی چې ډېر مشهور دی، دغسې وډېسار، کډالۍ، ابراهیم خیل او خضر خیل، دا د جنگ لومړۍ کرښې وي. دغه سرحد بیا زاوه کوم ځای سره لري؟ دا دې خواته چې دی شیرزادو سره ساحه لري، وډېسار ناخوا دي شیرزادو ساحه شروع کېږي، او دې خوا چې دی بیا نو چپلر شروع کېږي په چیر او په دغه سره لري. وزیر تنګي سره وزیر تنګي دی، بیا خو پاکستان ته لاره ده، بیا چپلر او دغه ساحه دي. دا 15 کاله څنګه در 15 کاله ډېر تیر شو. هر صحنه چې راځي یو فکر یو خیال کوو چې الله تعالی یو وخت تیر کړي. الحمدلله اوس وضعیت ښه دی، ډېر سخت جنګونه وه. د شپې ورځې به موږ دلته خدمات وړاندې کول. البته دا کلینیک بي سي دی، په د دولت په حساب باندې د شپې خدمات دلته نشته، خو دا چې زخمیان به دلته ډېر و، جنګونه ډېر زیات و، بیا به موږ د شپې هم دلته خدمات وړاندې کول د زخمیانو دپاره، تداوی دپاره. کوم کار چې به دلته کېدو به موږ دلته کول. نور هم داسې لګلی سارک ته د طالبانو زخمیان، او هغې نه به همداسې ماخوان یو کلینیکونو ته تلل. دا په اسمان دا اتاق خو دی تقریبا که درته ویم چې په سلهاو زخمیان او شهیدان د طالبانو دغه ځای کې، البته تداوي شوي ده د زخمیانو، یا کوم چې تداوي نه کېدله هغه هم لیکل اشاره ډېر شته.
دسی وخت حالات راغلی وو چې دا چپرکټ خو تاسو ګورې باندې ځینه دلته به زخمیان وو د طالبانو. بیا ورته د شپې مونږ خدمات وړاندې کول په سختو شرایطو کې، او هغې نه به مو وروسته کوم کار چې دلته کېدو هغه به کېدلو نور هم لیږل دلته دغه سیمې لپاره همدغه دوه چپرکټ دا کلینیک خو بي سي په لیول دی. حال دا چې دا بستر نه لري، اصول داسې دي چې اساسي روغتیایي مرکز بستر نه لري. نو دغه چپرکټې چې دي مونږ هغه مریضانو هغه زخمیانو لپاره چې دلته به مونږ کار کول نور هم لیږل، یعنی داسې مریضان مونږ دلته نه شي بستر کولی بغیر د سختو حالاتو نه، د جنګونو حالاتو نه، که نه چې موږ په قانون په لحاظ دلته مریض بستر حق لري. ادب دا شوی اوس په جنګي حالاتو کې خو هغه مجبور وو، ځکه لار هم تړلي، دیوان دیم جنګي، او هغه څوک چې ټپیان کېږي یا شهیدان کېږي اول یې تر تاسو در رسېږي، که نه تاسو څه کول اوس؟ موږ به همدې چپرکټ نه استفاده کوله، باندې د دې چپرکټ چلته مې استفاده، حتی تر دې پورې چپرکټ نه و، لاندې پرش مې استفاده کوله مریضانو ته. داسې کومه شپه راغلې چې پرش مې استفاده؟ یعنی داسې شپه راغلې موږ چې د ورځې شپې تقریبا لس پنځلس پری ور زخمیان مونږ ته راغلي، نو مونږ ټول لرو یو واته چپرکټ، نو بیا مې هغې نه استفاده کوله. کټون نم دی کلونه راوخته، هغې نه مې استفاده کړې، کلي نیم کټ هغې نه مې استفاده کړې. بیا دا خدمات پانسمان او دغه شیان دا رسیدګي پیسې دا وو، دا داسې وو چې مونږ سره خپله د هغې وخت کې چې تطبیق کوونکي کومه موسسه وه د اډا په نامه، هغو خو درې میاشتې بعد مونږ ته سپلای کېدله، هغه محدوده دواګانې راتللې. بیا د سرې میاشتې خوا نه یو کټ راتللو خاص هغه جنګي سیمو ته، لکه زاوا یا مرکې خیل دغه سیمو ته راتللو، په هغې کې مکمل د جراحي اکثر مکمل سامان په کې وو، هغې نه مونږ استفاده کوله. سیروم پاسمانو بسنه یې کم اندازه کوله، مکمل نه کېدله، ځکه چې دلته زیات زخمیان ډېر زیات وو. او بیا به نو مونږ چې کله د هغه سره مخ شولو، بیا مو طالبان وي چې مونږ سره پاسمان نه شته دی، مونږ ته تاسو خوشو کوي پاسمانونه یا سرمان بل نه راپیدا کړي. بیا به هغه سامان چې دوی په کارېدو وو مونږ هغه به مونږ ته راغلو. د سیمې خلکو په هغه حالاتو کې مونږ ته نه راتله، کله چې به زخمیان دلته ډېر زیات وو د طالبانو بیا نه راتله. بیا مونږ یو خاص ډول هغه کولو چې دلته خطرات ډېر زیات وو، ډرون امکان وو، د تیرې بمبار امکان نور وو، بیا مونږ کوشش کولو چې ملکي خلک دلته را نه شي چې خدای مکه بلته مشکل پیدا نه شي. دا خدمات مونږ وړاندې کول او ډاکټر صاحبانو ټولو دا هغه په غاړه اخیستي وو. تقریباً دا تقریبا شپږ میاشتې وشوې چې الحمدلله نوی نظام راغلی. بیا مونږ ته داسې زخمي نه دی راغلی چې یا مین وهلی یا په مرمۍ لګېدلی، یو عادي زخمي راشي یا لاس اوس کړی کور کې چاقو باندې یا پټي کې لاس کړی راغلی، او بس داس اوس در شوي. شپږ میاشتې کېږي چې دغه بخش نه و تقریبا دغه بخش ته کم ډېر کم شوي دي تقریبا. دغه او پی ډی دا د مریضانو او پی ډی ده، دلته روزانه مریضان چې راځي به مونږ دلته او پی ډی کوو، او دیز نه به رسختو ته وی لیک ورته، بیا ته فارمیسي ته ځي، فارمیسي کې دوا ورکړه. دلته خو په دې ساحه کې شخصي دلته خو په تېر دغه شپږ کلن کوم تد حالات چې وو شخصي یو شی نه، ټول بند کورونه وران شوي وو، کومې دواخانې چې وي شخصي هغوی ژوند ډېر سخت دلته نو هر څه پریښول. او پی ډی برخه کې نارینه ډېر راځي که البته دا ساحه غرني ساحه ده، وخت کې چې جنګونه زیات وو اکثره خلکو کړي کړي وي، بیا نارینه زیات وو، اوس زنانه زیات هغه وخت کې چې جګړې وي یوه زنانه ته عاجل ناروغي پیدا کېږي یا مثلا د زیږون مسله یې دي ورخوا تقریبا د زیږون مسله دلته امکان لرلو، مونږ خپله قابله هم لرو دلته وسته تا کوم کې تاسو به ګورئ. نو د سیمو خلکو به څه دي؟ سیمو خلکو د ورځې دلته مشکل حل کېدلو، د شپې د خوانو به نه حل کېدلو، به بدل کړت. البته سیمه یو خلک خالي شي مو جنگونو خو په دې کې زیاته پیسدي ناروغان مخ کې چې ووس کوم مخ کې چې جنگي حالات ډیر زیات اکثر زخمیان زمنګو، او موسمي ناروغي البته جمی کې کوم موسمي ناروغي چې پوری کې کوم موسمي ناروغي په تدریج سره به زیاتې دوه کمیدل، خو خاص ډول زخمیان ډېر زیات وو هغه وخت کې جنګونه وو دلته. او پی ډی ته اوس دغه بخش څنګه ده فعال ده؟ اوس فعال ده، دا بخش مریضان چې راځي او پی ډی مریضان کتل کېږي په نورمال شکل، د کلینیک کوم لیول چې دی هماغه سره روان، هماغه زاړه حالت زاړه حالت ته روان.
بیرته راګرځو. موږ سره پاتې شئ. واکسین بخش فعال ده؟ واکسین بخش فعال ده. مخکې نه فعالو؟ البته د حالاتو سره ګډوډو د احسان الله زموږ واکسیناتور دی او د خدمات دلته وړاندې کوي. ته څومره وخت کېږي ورور همدلته؟ تقریبا اوه کاله کېږي دلته مقرر شوی یم، اوه کاله کېږي زه وظیفه لرم. د تا کار خو د باندې ډېر و که نه، ساحې ته به هم د تا ټیم او دا کسان وتل. څه در باندې تېر شوي تا باندې؟ له وخت سره ډېر مشکلات وه، دلته تقریبا لږ څه مالګولې تېرې شولې، مشکلات زیات وه. بس هو هذا كمبيانو نا وده ورتجينا رصبان وساخي لما نو وتر مشكلات هو لكن هو تو منعه كارو منك أول إنك إنك براس هو أبغى أستر تربيتنا مزيات هو زرت تربيتنا ركبي وتربيتنا مسألة في تربيتنا نبورة كده لو بس ناس بوك إنك كشيء ده بس سكر على وسمه ولا كول كنا منا ولا بس ناس بوك لمو زر خالد سكر أتلاقي شو أكيد كم زمان سو ليك كليوال خلاك كليوال كله كده إنك بس زمري زخمين شنو وشيدان بناه نو بمكسر خلاك مش رد بلي خلنا بس بياد بس شهدان وزخيان شهنا وجمعونا بناو ميبا تناسي خلك رأسه تيمونا دي برتا بالك تيمونا بس شيء وترج دي بارا منك وزو لكن من دو سنة طراني هو دي بيكس كيو بس شيء وترج لا سخي دي بارا وزو دو سخا كده منك إشبال لا سخي وغلا روج تدريب كم موبايل دي أو دي أنا سخي وترج دي كم ما كم موبايل سخي بندي بلانك دي وترج سخي بندي يا بلانك دي وصل الحمد لله مشكلة نشته يا غير نعيش كمان يديك من بيننا دي أنا بنشي هو هذا كارانا شو قلت له كامبين من باند وانا كده ندير مشكلات هو وصل الحمد لله وصل كم كل تزي بورت تزي اسمان كلي تخيزي وصل من سر هذا وغام زان ده ميكرو بلان مشينا بلان ده ندي متابعش كم من بلان كده ما ساخد موزو كم وصل كم ساخد تاني شتلا وصل دار ساخد ده شو الحمد لله مشكلة نشتا تور ساخد تور ساخد من كده شو رسنا دي كي او تقريبا نرسل من زمان شكي سيستم جوش شوي ده مكبر ساخد من لبان شوي وصل في الحال كم وارسيله او ممكن نيكش من كو هو كان نيكي من نفس من وكسن كو خا نفس من وكسن ما بيسي جي وكسن دي بيسي المرض بانا هيباتيتس بي وكسن دي بتوز لي وكسن دي او بنتا وكسن دي بي سي وكسن دي اي بي وكسن دي ميزل وكسن دي تي دي وكسن دي دا وكسن ممكن نيكش تا روتينش كم وكسن دي دا تو ممكن يمكن نيكش تا وكسن كم وكسن دي اي بي مربوطي نراتور شتا ديو دا خزینه بخش ده؟ دا خزینه بخش ده، البته دلته دیلوری ده، ام سی ایچ ده، و تی او تی اف ای ده، روم ده، دا شعبی دلته ده، دا دیلوری ده، ولادت خونه ده، دا ام سی ایچ، دا مور او ماشوم ده ساتنی خونه ده، نو دا زنانه ده، او پی تی خونه روم ده. دلته خدمات رو چنگه ده؟ دلته خدمات رو دیر خیلی الحمدلله، نورمال شکل سر روان ده، دلوری ان شاء الله دی ورځی د سهار اته نیمونه تر درې نیمو پورې دلته مشکل نشته خزینه او خزینه قابلیت لري دلته موږ د ولادت مشکل ان شاء الله دلته نشته دي ځکه دلوری په ډیره اسانۍ سره خدمات تر سره کی مخکې په دا تیش په کلن سات حالتونه چې و د سهار تر تلل چې موږ خو پیمل سٹاپ رسیدګی نشو کوله به نور کین لیکون ته خدمت کړی البته د لارې مشکلات او لار کې مینون نو لارې بندي وي ترانسپورت سیستم نو به نور ته کین لیکي خدمت کول بیا چې دلته مو مریضان پیدا کړي نو اکثر د څه وخت راغلي چې زنانه د ولادت وجنه مساور کړی کولو کې البته دلته خزینه روغتیا پالان نه وي البته د کلینیک په ا دغه ته وکون کی کوم څه چې لیول کی وی مسره خو د لارې ستوم ضرورت لهن شوی او جنگونه د حالت نو بیا هم څه کو دی په بدل کې به نو اکثر دغه شباب موږ بندو مجبوریت اساس بندو بل لار نو د لسومې شتره سیستم ورته دغه د تقریبا نوې نظام چې راغلی به سیستم فعال شوی دی او په نورمال شکل باندې ځنانه ډاکټر سبب غوږی وو ولادت نن تر سره کی یو وختونه شو بي تاسو ته غوښتل ته مرو خا دلته نو ورځو مخکې سمه دي
دلته دلته جنگي حالات کې اکثره زمنګ لابراتوار شوبه د سیو چی زخمیان او ډیر کم حالات کې معاینات وکړي ته او هم کول ورته اوس وخت کې ورته په نورمال شکل دی ٹی بی ملاریا او البته ایچ بی معاینات د پاره ټول سیستم باندې مواد مکمل پورا دی دلتا ملاریا دے پار معائنات کی ایم پی چورتے ہیں ایچ بی معائنات کی خاص طور زیت پوکس پر ملاریا اور ٹی بی بنے تبرکلوز چورتے ہیں من کوشش دا کہ دا مریضان نور ریگولر پریگننسی معائنات سیویلا دی پوری مربوط معائنات ملتا کی جی بخش ٹول خدمہ مواد ان شاء اللہ اس پورا دی فی الحال شش ضرورت دے رہے دی نفوس تقریباً 9000 پوشا نفوس لے سخت مشکلات سر مخول بتا دا لمرنه مرستی مونږ نشو کولای خو حالت دا وسون البتہ فارمیسی تقریباً اگر موجود ہے کم دوائی سپلائی چھ بمنگ تک دل ہے اگر وقت سر تو نارمل شکل و مریضان رہتو ہے وہ تمنگ ورکا بولا اگر تغیرات سر تکنیشی بھی البتہ خو نوی قرارداد اس ہیلمیٹ روک لوں اور ان شاء اللہ خدمات بت نارمل حالت تر ہوئے دوائی انتقال سنگا کی دیتا دوائی انتقال ستونزی بھی ڈیر وقت سے راغل ہو چی من با سپلائی کولا البتہ موٹری بندی بھی بے من کچر و خرو بندی روگا دوست مشکلات تردیب بیان دردیب پوریم کی دلی چی پوشا با پرسنل دور شاکل گاردان ممزان سر بول دوائی بار پوشا کر رای لاری مینون و خطرات دیر زیاد و موٹری ایچ امکان لر دسی وقت راغل ہے چی دوائی نو زخمیان و جنگی حالات کی ڈیر حالات رہ گلی چی دوا بمنگ سرا سٹاک آؤٹ بوش دوا بخلاص شولا البتہ مشکلات با پلا رکی وان تب تر سے مشکلات مو مشکل با پلا رکی وان بس اپلائی نشو کولے بیا با کوشش کولی دو نفر بمولی گلو او اگیز نبی دی مرخ سیکل پا ذریع یا با پشا بانی دوایی رو دو لتم خدمات پلانی کول اوز دوایی تنگرہ اوز پورگرام بلتا مخیم یادوانا وکل چی دی اڈانا پورگرام وقت ہلنٹ تا کلینکونه ان شاء الله په تسلیمې دي او سپي سپلي ان شاء الله کی تنو کی او څنګه زه دوی مسر شته څنګه زه شته او دوی نشته مسر د اسمان کلی روختون کې لاغه محل را پات یو تن ساتون کې هم سخت ورځي غاللې او د تیرو جګړو لامل غنی قربانی ورکړی ل دغه ساتون کې اورو یعنی ارش پچ په مونږ دا یعنی مرګ تیری دلو د دینه مطلب زیات نه حوالی په څنګه بیا یو شپه داسې وشول چې په غشپه باندې مو په کور کې شپه او دلته مو بل مرګ لري نو چا په راغله او زه په کور کې حکومت دیر تیر حکومت چا په تیر حکومت چا په راغله او مطلب دا دی چې کله دې مونږ د کور دروازه ولوزوله او یو کړنګ دې تیر کړلو او دې چې ما را خیس کړلو بس زه ونی ولما چې کله ونی ولما نو دا د خدای یو لوی مهرباني وا چې د کلینیک اسناد د ما سره په دې جیب کې و کله چې ونی ولما نو روی سلم چې د غې کړلو په تلشی کړم نو د اسناد د ما نه راو غستل د اسناد چې ما نه راو ست د اسناد چې وکتل ماته ته خو وظیفه لري مالی وو وای ویلی چې په چیرته د کلینیک چیرته څومره ساحه کې ده ما ته ویلی چې په دومره ساحه کې تقریبا یو لس منټه لري د ما دی خور نه نو بیا هغوی دلته دغه وکړو کې دی شي چې دلته هم د دوی کسان په دې ځای کې و د هغو سره معلومات وکړلو بیا د ما پوښتنې وکړلې نو یعنی ما باندې دا نحواله ډېره زیاته نحواله تېر شوه یعنی ما دا وی چې په همدا ساعت ما مرګ دی دلته خوږیاڼو کې د جګړو کچه دومره وه
چند روختونونو تا درمل او روختیایی تو که پاسانه نشو رسیدهی. در روختونونو حال او ده نظارت اخیستلم سختو او لکلونو روست دلتا ده درملن بهی رادی شوی. ده نظارت لره بیا پیل شوی او در روختونونو ستونزو حال پا مخه ده نظارت تیم غری لکلونو روست اوز دلتا آزاد تا گراتک کولیشی. نظارت به چنگه که دیجا بود؟ نو منگ اخوالا دی ایپی سرویلانس به بخشی دلتا بیجی کده ردلولو مشکل به نور منگ سرات سن نو خو جگرو پا منز که بیره ساری دولو اکثر وقتی بیه دستی و چی کلینیک شو خواه بی جنگونه و جگره بی دو طرپا بی جنگونه و نو منگ بیا دی کلینیک دی ستاپ سرا و دی پرسونل سرا یوز یا بیزان دستی محفوظ زیتا بوتلولو او پلیاری باندې مشکلات ډیر زیات وو حتی په دې وختونو کې موږ چې کله زاویې ته راختلو یا به نورو ساحو ته تللو موږ نیمې ساحې ډیرې وې چې هغه د طالبانو په ولکه کې هغه وخت مطابق نیمې د حکومت سره وې نو بیا به مشکلات دا وو لیر کې به بمونه وو ځینې وخت یې خو هغې د پاسه موږ د تللو انشاءالله موږ سره څه د طبابت د لحاظه هیڅ داسې مشکل نه وو پیدا کړی په هغه وخت کې خو نور ستونزې به ډېرې وې لکه مشکلات به دا وو کې موږ به د کمپین نه ښه نظارت نسبتاً نه شو کولی زاوا د خوګیانیو لرې پرته سیمه ده چې تیرې لسیزې پرې جګړې روانې وې او د جګړې اور پرې بلېده. دغه سیمه له ډیورنډ کرښې سره تړلې او ښار ته پرې تګ راتګ کلونه نه کېده. د دغې سیمې د روغتون کیسه مو درباندې ولیده. در باندې ولیم په لویو بخونو کې خدای سپارم. علامه مل له لیدلو مو مننه.